جلباب ني قد بوبات مقاصد سری یو جماعت په فدرون شي چل بو پیجن صدقه باور کی دعا کی بشیر دې او په صدې پرونی نو بیا وسه کوي راغی چل در تخیص ها بمبا جینکه من کولی ایو خرج یوم یو قدر نازل فی قصر زبن خلق نزل ولا ورد خلق ویدی دا پیغمبر مبارک حدیث یاد دی فحدثت اذا ما دا خور خاون جهاد کړي سره د نبی علیہ السلام نه دولت غزوه او زما خور وسره شپږو په مرګنی و نو قالت ما تخبل خور ویلی دي چې كنا نقوم على المرضى مونږ به تور نه چاوله او قیام بمکو په مریضانو ینه خدمت او نو دا علاج بند زخمیانو کو فقال يا رسول الله دا زخمیانو دا چې د هر خلک د خپل رشتہ دار زخمی یا کله پردي کې ضرورت راغی نو مس بنه کوي فقالت يا رسول الله اعلى لي قوم لتبوس عليه السلام على يدنا بأس اذا لم يكن كبلوني الا تخرج تحت المنزل الذي قال لتلبسها صاحبتها من جلباب هذه مناسبه تبع او تلبس زمانه دي یودا چې خپل پړونی کې رضا سره یو ځای یا اعارت دی ولا پړونی بل دی ولا ورکی بلا قد يشهدنا خير قد حاضر في خطبه وريدلي ودعوه المؤمنين مسلمانان دعاء بشركت دي قال حتى فلما قدمت الى ام عتيه دا د خدي خوروا دا صحابيه لها ام عتيه ذول ورق سالتها اسميت في كذا وكذا فقال نعم بابي دا بيد تقدير دا قسم نه لا میرے قرباني د نبی عليه السلام وقلما دير کم یعنی نه به ذکر کومه لپاره تقلیل دي نه به ذکر کولی ام عتيه نبی عليه السلام درا الا قالت بابي موت لا میرے قرباني ولتخرج اودي عواتق پیغله ذوات الخدود قولونو والا د عزت خاوندان یا عواتق عاتقه او ذوات الخدود یا په وخته یا نشتا شک ایو او حایدین ځان دي حایدین مصلانا وخير دعاء المؤمنين الذي حاضر شي قال وقلت لها آل حريه يخرجنا حایدی بمودي يقومون نكي بنعم عليك الحائد تشهد عرفات تشهد كذا منى وتشهد كذا مزدلفه نودي دي منذ نكي نور فدي اشتري ها ويا إذا يحيي من المصلى وبه قال حدثني محمد بن المثنى قال حدثنا ابن عبد العزيز عن علي بن محمد قال قال ابو معاويه واخبرنا ان خرج له في الحلم والعواتق وذوات القلوب وقال بعض من العواتق وذوات القلوب فاعطاه وسيدنا جماعه المسلمين ودعوتهم الى تدين مصلى الجمعه نه عيدگاه حکم د مسجد کې دي مصلا د مانزه ده دا هم نه دي نو خلکو ته دې پرې رستو دي شي چې به او په عیدګاه کې نهر کول شي او ځکه نهر کو خان دی او ځکه راغې نه علاوه بنور دی امام اصل کې د جمعې خطبه کې کلام ممنوع دی دا اکثر خطبه کې کلام جائز دی او کنا تو امام بخاری رحمت الله علیه وی چې اکثر خطبه په شان د خطبه د جمعې نه ده او بری علماء اتفاق دی چې اکثر خطبه مسنونه ده د جمعې واجب ده او ریدل بیا واجب دي امام بخاری وی چې کلام کول شي امام هم کول شي خلک هم کول شي او زموږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې نه نشي کولی حکم د خطبه د جمعې دی په انصاف کې او سکوت کې بعد وخت کې ډېر ضروري خبره راشي یا شرعي خبره راشي ما بیا کولی شي شابه دې جواب دی ورکی ایکس والا دینا جی داری گورا فخطبه کې فاصل خبره وکړه والله لقد نسكت قبل ان دا یو علمي مسئله تاسو رسول الله مبارک د علمي مسئله جواب ورکړي نو خطبه خو دې ته علمي مسئله بیان کی او خطبه اوریدل مطلب هم داري چې علمي مسئله واوري ثم مسائل دي نو استشاره
یو چیلوکې د شپږ میاشتې دي بهتره ده د 2 چیلو د غوښې نه دومره غوښه درکړي التجزي عني د دې بدل ما ویل جزا یجزي او تجزي او دواړه راغلي التجزي او کافي کېږي اجزا یجزي او معنا د کفایت دی یا جزا یجزي د مال هغه چیلې بدل ته کېږي نعم ولن تجزئ دا جزا او بدل او قضا نسي کېږي یا نه کافي کېږي ان احد بعدك ستا خصوصیت شو دا تاسو په خطبه کې وکړو رسول الله مبارک په خطبه کې جواب ورکړ ها دا دې خبره د جمعې خطبه کې ویل شي دا هغه صحابي پاسه د خطبه دوران کې او خلق المال او مال هلاک شو فاستنا او رسول الله مبارک بیا دعا وغوښتل یاد دي کنه او یو بل سره مکالمه بنه کې ها دغه مخیا ابو برده دی ها اګاونډیانو باندې ملو کوا یا په فقرو نو ما وی جزا دا چيله بالا لکه چې غریبانو لوګه خاص شي فقر ختم شي محتاج لیکن کته چې مخ کې وای چې ما وی چې لومبه چيله بدما پس مخدز مکاله شي دې نه ته نو ټول نه ته نه دی کلی کنه دې نه ته چې دا معلوم به وینه بس خدای په لار کې پیشي دې نه ته چې گاونډیان مې وګړي مال بشي باقي فاقده هغه فاقه به ختم شي يوم النهر ثم خطب ثم ذبح وقال دا قال ذبح نفسها دا وقال من ذبح دا فخطبتي مخکې ویلي دا ابو برده د سوال په جواب کې ها مونږ برست راشي اضحیه ته مونږ واجب وایي ای مسله ورته مسنون وای دا زمون دلیل دی چې فلیذبح اخرى مکانها قضا د مسنونات نوی قضا د واجبات وی شابته اوس چې کله اختر مانځل دي ز په یو لار راځه په بل لار دا مسنون دی په یو طرف دا په بل راځه ها شابته لار به بدل ولا په یو بس په بل براسه اوس کلار یوې نو بیا په یو طرف نن پخیزه په بل طرف په خیر راځه بدل شو وګوردا معنی نه ده اصل دا چې په یو لار راځي په بل وجری یا وجه باز علماء وي چې دور دار او شهادت وي د قیامت فرض به موجه ذلک چې د دشمن د مکر نه وبچي دشمن خو پرې لار په عمل کې راځي با درې مثدا دریم دا چې د دوار لار خلق به دینی مسائل او فائدہ به حاصل شي ضرورم څه چې د دوار لار خلق به برکت حاصل او بنظم سدي صدقه به کولا د یو لار په خلق به صدقه او په بل لار په خلق به صدقه بل په خلق سهولت براشي اذا ورګه په یو لار چې په بلزم اوسم ونوي چې خلک استعمالي نو سهولت یې کړي او چې ونوي ني او په غلا سوق زی او سوق راځي په تکلیفي چې سهولت حاصل شي خلکو ته نور وجه علماء لیکلي دي ها منافقین دا غصې د پاره چې او دا علی دومره خلک دي وسره زی په یو راځي په بل ټوک دا مشاهده د کثرت د خلکو وګینی ها اذا فاته العيد اختر چانه پوت شي 2 رکعات منځ دوکي اوس مولانا سے د 2 رکعات حکم سره او دا 100 رکعات لري نو شافعي سے او احمد وته واجب وای او زمونږ او د مالک سے فرض دا 2 رکعات مستحب دي چې څوک ډاکټر مسکه به نه کوي اذا اختر من نه کوي دا 2 رکعات د هغه فرض واجب زمون فرض مستحب یو خدا خبره شو دوی مدا اذا 100 رکعات دي دا مز محشر هغه لیکلي دي اذا مالک او شافعي او د احمد 2 رکعات دي مالک او شافعي بر په ناکت لیکلي تکل او د احمد پنځ 3 رکعات دي او زمون د امام صاحب پنځتا خو خدا تصرف کې کوي څه دا مالک او د شافعي په سوري د احمد په سوري
سلور لکه جمعه چې فوت شي سلور کې او زمون او د امام دمن پنځ تا خو خدای کړه کې سلور کې همون وایو چې دا جمعه په شان نه جمعه خو په چانه فوت ماسپخین کې فرض دی او دا خو په چانه فوت چې هیڅ فرضیت نشته لیکن دا هغه انسان چې به د امام نه فوت امام کړي او کټول قوم امام سره د اختر فرض منځو نه څه عذر نه په دوی باندې جمع کیږي په دوی هم څه عذر په درې باندې جمع کیږي څه زوس مخکې لار شو ومن كان في البيوت والقرى والقرى امام بخاری ميلاد من طرف تماجوني الته من درته ویل او ورو کله د اختر من نشته نو بيجو وستا دوه رکعات نفل دي خذل فقور کې دنه دوه رکعات نفل کې د امام سبب وای په قول النبي صلی الله علیه وسلم عیدنا یا علی اسلام عیدنا کې د ټول ته اشاره ده څنګه د صلو اختر د خذو اختر د اختر خوشالي دا چې دوه رکعات نفل پکې وکړه وامر انس بن مالک مولاه دخل الموثق ابن ابي عتبه كنيوا فزاويه کې د بصری تر خوا کې علاقه کې یو باندې وجمع اهله وبنيه وصلى كصلاه اهل المصر وتكبيره د اختر مونږ دی وتاو وته دا څه وتاو لیکن دا د خپل لري دا حدیث کې دا ثابت نه نه چرته د نبی عليه السلام د طرف نه پکې دا امر نشته چې اهل القرى او خدای د ځان له اختر ارادي شي مانځلا دا امر نشته د خپل لري دا یو امام په دې نه دی قائم وقال عكرمة اهل الصلاه يجتمعون في العيد جمع يصلون ركعتين كما يصنع الامام ځان الذي لو جمع شي دا د عكرمة قول دی او محجت نه دی وحديث مرفوع في نستا وقال إذا فاته العيد صلى ركعتين أتم تابعي لقولكم حجتنا لي لكن كتبتي وجوبك لقولكم حجتنا لي أو كتبتي استحبابك لي نبياتي الساعة وفي قال حدثنا يحيى بن بكر قال حدثنا يسوع عن سليمان بن شهاب عن عمر عن أن أبا بكر رضي الله عنه ذكر عليها وعند أن يأتي أن تصدقان وتقريبا يوم النبي صلى الله عليه وسلم متمكن شامل کړي دي اذا تم بل خوشاله په موقع جائز دی خو دیو په کې مونږان نه کېلاږي دویم شرط یې څه دی چې په یو طرف دې سرمن په بل طرف باندې دا ډول په دوه طرفو ته سرمني خیر او دریم شرط یې څه دی پر یو لاس په وي په دوه لاسونو باندې وای دا خوشاله په موقع نو دا تمبل وهل جائز دی او دې سره غنا باندې کوي شپېلې او سره مرګري کی یا ستار او سره مرګري صوت و سره مرګري کول شي چې جنکه پکې سندري وي بالکل وي شي आवाज عورت خپل ما بین کې دا چل کې چې بارو نه دي یا ما شومان جنکه خیر دی کول شي د خوشاله په موقع تغیب دی او قواده دی او کدا څه بل خوشالي دا دوه ورته شي اته الله نبی صلی الله علیه وسلم فقال ما يا الله مناسبت ثبات ایام عید تختر ورته چې د اختر پر دا خوشالي کوي نو اختر مونږ دې ملاري شي او کدا اختر مونږ لا نه نو دوه رکعات مونږ دی وي په دې مناسبت شو ایام مینا دا چې وخت خلک په مینا کې موجودي حاجیان ها مفرد دي درو ما امن الجهاد امن ورته بشا بني ارفدا دا بدل د هم نه ده دري حبشان نکنم ارفدام یعنی دعهم من الامن میشا پریدا د اختر ورته چې د خپل جهادي ټریننګ درنو کې او د خوشاله اظهار کوو کې او دا هغه چا لپاره چې څوک د اختر موس کوي دا به اختر مانځل راځي مخکې وروسته موږ مکروه دي بیا او بعض فقها کوي خپل جمعات کې کولی شي موږ دې ما څه بیا قولم دي وراجح دا چې نه خپل جمعات کې کوي او نه دې عیدګاه کې کوي موږ ورې دوه قول دي ښا ورپسې اشاره وبه قال حدثنا ابن قال حدثنا شعبة قال عن علي بن ابي طالب قال يوم العيد قال يا عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الفطر فصلى ركعتين ولم يصلي قبل چې څوک وایي چې په جمعات کې اختر کې مکروه دي خپل جمعات کې کول شي نابودا دي او دینه مراد د اختر جمعات اخلي چې د اختر په جمعات کې د اختر دی کې مخکې وروسته نه دي کړي او چې څوک مطلقاً وته مکروه وایي نو مطلق باندې حمل کوي او خاتمه د کتاب ته اشاره پدې کې شو یو خفي مناسبت لم يصلي قبلها ولا بعدها یعنی دا اختر دی من سره دا نفل ختم شو نفي شو
د اختر د مونځ د وجې نه دا نفل څه شو د اشراق او د ضحا د نفي شو ختم شو د خاتمې ته اشاره شو ابواب الوتر باندې یو بل رسول کتاب الوتر وتر او په لغت کې مستقل ضد د شفع دی او په اصطلاح کې هغه صلات مخصوصه ده بعد صلات العشاء صلات مخصوصه ده بعد صلات العشاء مولانا سے پدې کې اوس اختلافات دي ډېر تفصیل خو په ترمذی کې راځي امام بخاری په دې کې تفصیل تاپ کړی دلته کې کوم مسائل پاتې شي تر راځي ښا ادا چې وتر واجب دي او مسنون نو پرې د ائمه ثلاثه او زموږ صاحبانو سره مرګري وتر مسنون دي ائمه ثلاثه او زموږ صاحبانو مرګري چې وتر مسنون دي او زموږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه پرې واجب دي دا اختلاف او تاسو تماویلو د فرض او د واجب فرق نه راته کړو مې فرض ما ثبت بدلیل قطعی شبهه پکې دي او واجب ثابت په دلیل ظنی باندې عمل کې فرق نشته د واجب او د فرض واجب فرض عملی عمل کې فرق نشته البته اعتقادا فرق شته منکر د فرض ته کافر وي منکر د واجب ته کافر نه وي نو زموږ په نسبت باندې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نسبت واجب دي دا مختابه قول دی او د ائمه ثلاثه او د صاحبانو په نسبت باندې مسنون دي وی کې په خبره یو خبره خدا شو دلایل د تلغونی د خبره آسان شي یو حدیث ته په ابو داود کې د حضرت بریده رضی الله تعالی عنه ما رواه ابو داود عن بريده رضي الله تعالى عنه بريده ابن حسين الاسلمي الفاظ ذاته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا الوتر حق صادق يا حق واجب الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا يسوق وتر نفي ليس منا دا دومره سخت وعید په ترک د سننو نه راځي دا په ترک د واجبات دغه په ترک د فرایض راځي د سننو په ترک وعید راځي الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا دا ابو داود کی دا حضرت بریده ابن حسین الاسلمی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے دے ما رواه الترمذی فترمذی کی بتا کر انشاءاللہ راشی دا حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے فترمذی کی دا حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ روایت ہے اگر څنګه دی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دا حدیث مرفوع ہے إن الله أمدكم بصلاة إن الله أمدكم بصلاة على يومنا رجعت كله هي خير لكم من حمر النعم السروق وخان ندل بهتر دي عربو السروق خان قيمتي مالو سروق خان خيرات كدومر الله نه خوشاليږي لکه په دې مونږ نه خوشاليږي هي خير لكم من حمر النعم الوتر بدل لها صلاة نبي أو هي ما بين صلاة العشاء إلى صلاة الفجر إن الله أمدكم بصلاة هي خير لكم من حمر النعم نسلو قانون ذات بيتر الوتر الحديث نقول امدکم الله زیاد قانون دادی چې زائد د جنس ته مزید لري یو طالب دلته زیات شو نو چې زیات ویل زیات شو نو هغه د فنون کې د دورې وي تاسو راځي ان الله تکشو ان الله امدکم لري امدکم نه معلومیږي چې زائد د جنس ته مزید لري
دا زموږ دویم حدیث شو. دویم حدیث دا زموږ دلیل شو. او درې په مستند د بازار کې دی عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت دی. په مستند د بازار کې دریم حدیث دریم دلیل ما رواه بزار عن ابن مسعود رضی الله تعالی عنه. او دا کوئی مرفوع دی خان دا هم مرفوع دی عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت اسوي عجيب الفاظ دي. قال النبي صلى الله عليه وسلم الوتر واجب على كل مسلم. الوتر واجب لفظ واجب بمعنى لازم ده. الوتر واجب على كل مسلم. واجب بمعنى क्या सर لازم كذا لازم دي بهر مسلمان باندې. ثم وستري سلورم د زید ابن اسلم رضی الله عنه روایت په ترمذی کې. د زید ابن اسلم رضی الله تعالی عنه روایت په ترمذی کې. سلورم من نام عن وتره. زید ابن اسلم حدیث مرفوع دی ګورئ ها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نام عن وتره. هغه څوک چې د خپل وترونه ود پاتې شو فليصلي اذا اصبح. چې کله سبا کې داخل شو نو بیا یې راځي. من نام عن وتره فليصلي اذا اصبح. او قضا د مسنونات نوې قضا د شی لکه د واجب وي. دا د مدلایل بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې چې نه دی جون کې نه دی او ترغیبات یې ورکړي. نبی رسول الله فرمایي چې یو سړی دی که سحر پاسي نو بیا دی وتر اخر وخت کې فجعل اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. او که څوک نشي پاسې دی اول کې دا زموږ دلایل. د ائمه ثلاثه دلایل څه دي؟ عملي کړه چې جوابونه دي. اما تاسو له ان شاء الله د علي صاحب روایت راشي په ترمذی کې. د علي صاحب روایت راشي په ترمذی کې موقوف دي خبر کو نه دي. الفاظ دي الوتر ليس بحتم كصلاتكم المكتوبه. الوتر ليس بحتم كصلاتكم المكتوبه. دا چې فرض دی لکه د فرض منبشر دی. ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم. سن لفظ سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال اوتروا بترك فإن الله يحب الوتر. الوتر ليس بحتم كصلاتكم المكتوبة ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال اوتروا. عليه السلام سن وقال اوتروا فإن الله وتر يحب الوتر. ده دلیل دی. دغه جوابونه کوم. یو جواب دی چې ليس بحتم كصلاتكم المكتوبة هو فرق نظرونه. دی خو د پنځو منځونو په شان ته نه کوي هغه شان نه دي هغه څه کوم نه وایي. ٹھیک ده. او یو ځای جواب وکړ چې سن نه ده چې مسنون دي ثابت به سنت دي. وجوبي ثابت دي چا سره په سنت. او یو نوم سره کوي زموږ علما لیکي دا نقطه سره نوٹ کوا الوتر واجب اعتقادا.
الوتر واجب وفرض عملا عملی و فرض دی واجب و عمل کی فرض دی و فرض عملا وسنة ثبوتا وسنة ثبوت فسنة شوی دی نو فرض مرتبه عملا واجب مرتبه شبه اعتقادا او سنت مرتبه خو په کوم اعتبار په اعتبار د ثبوت کی صورت په ثبوت په سنت شوی دی دې سره باندې تطبیق راځي فدا خو د یو دلیل ماته جواب درکړ او دې دلیل مو وایي تیر شوی دی 5 صلوات فی الليل فی اليوم والليله 5 صلوات فی اليوم والليله الګا دې جواب ما کړی میں نور تفصیل به ال تراجه جواب ما کړی جواب مې څه کړی چې چونکی وتر تابع د صلات العشاء نه مستقل اذان لري نه مستقل اقامت لري نه مستقل وقت لري نو تابع دي نو ذکر د ماسختان سره بس مونږه د ماسختان نو سره شمار په مستقل وقت لري مستقل اذان اقامت لري یا به نبی صاحب 6 صلوات ویلي ویږي په حواله نه جواب مانه چې باندې سره د نبی امام ابو حنیفه نه د اوسو کې څو منځونه خدای فرض کړی پینځه یوش میرا چې ودې شي به ترش په ودا سوچوي پینځه نو بیا ورته چې توش میرا چې ویش میرا د فجر ظهر عصر مغرب عشاء وتر وسوچوي پینځه او هیڅ بیاش میرا نو اخر کې باندې دې انک لا تحسن الكتاب کتاب نه پیږي اصل کې امام سے مطلب دا و چې دې خوشپګ قوم ورته اجمالی سو وایو پینځه ځکه چې ځان له وخت اذان اقامت ته تابع صلات العشاء او یو بل جواب هم ته وکم چې دا محول دی بما قبل دا فرضیه ثابت یو وخت واجب نه امام الله ولی ان الله امدکم بصلاه النماز ان الله امدکم بصلاه النماز یو وخت وتر واجب نو رستو دي دا 5 صلوات فقط زمانه محموله او بل من ویلو هل علی غیرها بخاری هل علی غیرها قال لا الا ان تطوع یعنی اخیرا دغه جواب چې دا پینځه دي دا مازه به تر تابع سره په اشاره یې سره اقبال شمار او یا محمولو په ما قبل د فرضیت او د وجوب د ویلو دا ویلو یو بل دلیل دی دا ادا چې نبی رسول الله وی تر په دا پکړی دي فرض له کوچه ویلي معلومه کې دا چې دا مسلم دي لکه چې سنت په دا باکول براشي امام بخاری په باب کې دي ان شاء الله تعالی چې وی تر نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دا پکړی په فرض دي لکه دا فرض هم دی ولا کوچه یو جواب دا کوم په دا بخو د ضرورت توجه نه فرض کولی شي د ضرورت توجه نه فرض هم په دا با یو جواب یا محمول دی دا په دا بخو په زمانہ چې کومه زمانہ کې دا مفروض نو دا ټول نخول جواب درته ادا چې دې سيزونو چې دا کم دا باندې کړی دي دې خو مال شوبه پیدا کړه کدا نه بیا به ما فرض ویلي یہ 5 صلوات هل علی غیرها یا فدابه کول دې موږ له څه پیدا کړه شوبه کدا قسمه روایت پکې نه وي کدا قسمه روایت پکې نه وي بیا به تاسو څه ویلو فرض دې شوبه پیدا کړه ځکه دا ورته واجب وي نو کدا قسمه روایت پکې نه وي بیا به تاسو فرض وي پیږي بل دلیل دا وشتا هم دا سره نوٹ کوا بثلاث كتبت علی ولم تكتب علیکم ثلاث درې سيزونه دي كتب علی وما فرض دي ولم تكتب علیکم پتا سو مفروض نه دي الوتر والاضحى والفطر
الوتر والاضحى اضحيه والفطر او اختر مولانا صاحب دا خوري اسانه خو جواب دی هغه دا چې دا محمول په هغه زمانہ کې لا کوم واجب نو ان الله امدکم معلومیږي ولی ځکه فطر وزر راغلی اضحى وصار راغلی تاسو کویږئ نو حاصل د مسلې څه شو چې دا بیا په هغه زمانہ محمولوب چې کومه زمانہ کې دا مفروض دا یو مسله شو مولانا صاحب دې کې یو دویم بحث هم شته دویم بحث یې څه دی چې وتر 100 رکعات دی دا هم مبحث اوله په فرضیت او په مسنونیت د وتر کې مبحث ثاني په رکعات د وتر کې دی یو وتر 100 رکعات دی فرض ایمو ثلاثه د یو نواله وو پورې د یو رکعت نواله تر د وو رکعات پورې یوم کولی شي دریم کولی شي پنځم کولی شي په یو تسلیم او وم کولی شي او زمونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نسبت باندې 3 رکعات بتسلیمه واحده صرف 3 رکعات دي زیات نشي او نه کم کولی شي داغي مستدلات په ترمذی کې راځي د نشته دلته سره بیا وایي هغه جواب به وموس او زموږ مستدلات هم په ترمذی کې دي د شی دی ښا په دې دا رښتا وکړه ګورخه حدیث تعلیلی په ترمذی کې حدیث تعلیلی په ترمذی کې كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر بثلاث الحديث نو درش كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر بثلاث الحديث ضروري کوګد حدیث دی دا ما دلیل یو شو ها دویم وایا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن عباس روایت راځي دا ابن عباس روایت دی كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الوتر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الوتر بسبح اسم ربك الأعلى بسبح اسم ربك الأعلى وقل يا أيها الكافرون وقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد في ركعة صوت معلومة شو كان رسول الله ابن عباس رواية كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الوتر بسبح اسم ربك الأعلى وقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد في ركعة تصریح په کې 3 رکعات دي بل کم یو دی د عائشہ روایت په ترمذی کې ایک سری کان یوترو سوال ته وچو جواب ورکړي ښا سوال ته وچو جواب ورکړي عائشہ په جواب د سوال د سائل کې وایي كان يوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت كان يقرأ في الأولى
قالت كان يقرأ في الأولى بسبح اسم ربك الأعلى ورقة في الأولى بسبح اسم ربك الأعلى وفي الثانية بقل يا أيها الكافرون وفي الثانية بقل يا أيها الكافرون وفي الثالثة بقل هو الله أحد والمعوذتين وفي الثالثة بقل هو الله أحد والمعوذتين نقول الدرين دري ركعتا ثابت شو كنا شو دا زمون بل دلیل شو او مولانا سے بھی اوپر لگو کا بل ملکا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنها اغسوی كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر دې وتر اطلاق ورې په صلات مخصوصا کېږي او په صلات الليل کېږي د وتر اطلاق په صلات مخصوصا کېږي په صلات الليل کېږي ها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر بأربع وثلاث بخاري کې دلته صلات الليل مراد يوتر بأربع وثلاث وست وثلاث وثمانية وثلاث انت يوتروا معنا صلاة الليل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتروا بأربع وثلاث تلور تهجد دريويتا وست وثلاث شبك تهجد دريويتا وثمانية وثلاث أتى تهجد دريويتا अलग पोए गई लाजम मंजरी ददी दा बुखारी के मुद्रा जवाब दो क्या रखा था और द पिंजो वाले तिरमिजी के यूतेरो बेखाम से लाए जसफी शे इमिन होन्ना इल्ला फी आखिरिहिन्ना रबिश او يوتر بسبع فترمذي کې راځي د دې د پنځو د او روایت کوم ځای کې راځي ترمذي کې هغه نه جواب کوم چې به خمس نه دا جواب چې درې ویتر کړي رسو د جلسات کړي درې ویتر کړي رسو یې دوا ډېر خلاص د او نه جواب کوم چې يوتر بسبع چې صلات الليل ته مراد ده د ویتر اطلاق په هغه صلات ترمذی په خپل امام ترمذی په خپل وځنه ویم امام ترمذی په خپل کې یوتر بسلاس 10 رابش یوتر بتسع چې کوم جواب امام ترمذی یوتر بتسع نه کوي او یوتر ب11 کوي اخذ بینه یوتر بتسع یوتر ب11 نه غو جواب کشابه سي یوتر نه غو صلات مخصوصه نه مراد دي صلات الليل الله اکبر نه پیږي په ترمذی کې یوتر ب90 هم نه یوتر ب11 هم دي نو موږ په سوال پیدا کوو چې دلته کې څه معنا شو چې نه په یو رکعت سلام کړی یو لسه په یو کړی دی نه یوتر چې راغلی دی په صلات الليل ته مراد ده نو ځکه چې یوتر ب70 هم صلات الليل مراد ته چې کوم جواب د 90 نه کې او د 11 نه کې هغه سره یوتر لفظ دی نو د 70 نه مؤقت جواب کوم کوئی شی په خبره دا د اختلاف شو یو درې مې په قنوت کې دی هغه رستور روان دي زوسه په شي شه مسنا دو رکعات دي په هر دو رکعات وکینه او مخکې تیر شي دی ښا چې دو رکعات منځ دي هر دو کې وکینه او دم شو فإذا خشي أحدكم الصبح يوجد يوسط الصباح صبار ونخيجي نصلى ركعة واحدة يوم ركعة من ذلك توتر له دار وتر كلا يوم توتر من ركعة تراجع أو له زميل بمنز تراجع توتر وتر بكلا يوم ركعة
لهودي سعيد له لهود من المصلي تراجي ما قد صلى وذي وجدين يا ركعت وتر ثابت شو ما تورغوني رښتیا خبره تاسو چې دا مستقل رکعت ته کده مخکې شفع جز دی جز دی ولې ځکه توتر ما قد صلى چې مخکې له وتر کوي نو خدای جز وایي کنه کله مخکې د پاره جز نشي نو بیا ما قد صلى ته ولې نسبت کوي الله اکبر ویلي توتر بیا چې صلى رکعتا واحده وتر تاسو نو توتر دا یو رکعت وتر کوي له د پاره د مصلي ما قد صلى قبلها دینه مخکې دې کوم کړی دي نو هغه به ال وتر کوي دا غي جوز دي کدا هغه جوز نه وتر کولی شي یو ساجل تک زمون درې دوه طالبان دي او د دورې مثلا یو سره بل براغي مرګري شو نو موږ وایي دا دوی وتر کړل نو ال چې دا درې د دورې طالب او د درې د دورې نه په حال کې وبار نه نو موږ وتر کولی شي وې دې په خبره دستا دلیل نه زما دلیل او ځان لرکت نه هم نه شوی دا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم عن البتيرا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم عن البتيرا او دې محاشی دې کړې دي ډېر مزیدار حاشیه یو ډېر وتاوله و محاشی شته اې دا حاشیه او دې دا سره دا نوکا نه سایه لا نورتا قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر بثلاث لا يسلم الا في اخرهن هذا عائشه روایت ہے نسائی ځان ته په دلایل کې نورتا انا عائشه صدیقه حدیث دا ډیر مصرح دی لا يسلم الا في اخرهن او دا څه دی باندې دې په توګه ذكر ابو العلي واورد روايات البخاري ايضا مروي وقال رواه ابن ابي شيبه قال حدثنا حفص بن عمر عن الحسن مراد الحسن البصري لم نذكر نورتا قال اجمع المسلمون على ان الوتر ثلاث لا يسلم الا في اخرهم ويجي سكن حاشيه دغت وش قالت عائشه توي قال ابن حمام روى الحاكم وقال على شرطه ما بشرط الشيخين عن عائشة قال كان الرسول يوتر بثلاث لا يسلم إلا في آخره وقال هو النسائي أو دي أخير دي بل حاشيته وغير مزيدار ورقع قال ابن الحمام وقال الحاكم وقيل حسن التجاوي وجاوزك ابن عمر وقال يسلم في ركعتين من الوتر ويجي إذا فقط ورقعته بثلاث قرده يكذان لك فقال حسن البصري وتزوج عمر كان اثقل منه لا بدنا زياده عمر وكان ينهض في الثانيه بالتكبير عمر الله اكبر الا ابلغ والسلام انتهى قال الصحابي ولقد علمنا اسناده حدثنا محمد بن عبد الله بن جبال المرادي قال حدثنا خالد بن مبزار البيلي قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي زياد عن ابي زياد عن الفقهاء السبعه المدينه سعيد بن المسيب عروة قاسم أبو بكر بن عبد الرحمن خالد بن زيد عبد الله بن عبد الله سليمان بن يسار بمشيئة سواهم كأهل الفقه والسلام فكان مما وعيت عنه كأن الوتر ثلاث لا يسلم إلا في آخره وسبيل في خبر ندينا من جواب تو تلك الصحابة كيف اختلاف وده خواهي مسألة أيضا يوركات لكن كم أجل صحابة أبو بكر وعمر وعثمان أغينا دري ركات السادس شو نو توتر لهنا الجواب منه وقد نعلم كان يسلم بين ركعتين وركعتين في الوتر حتى يأمر يقال الحديث سلام عليكم لكن فقبل به الجواب في حسن البصري وكيف هذا قبل جوابه حسن البصري بتلك لكن ده معارض رجل لا قول ترى كعمر الفاروق شابه ومن قال حدثنا ابو بكر بن عبد الله بن كرامه عن سليمان بن عمرو بن حسن قال حدثنا محمود بن علي بن رضي الله عنه وعنه في قال المنكر والجاب في عبد الله في ذلك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وانه به من حكم تسلم او قريبا من مسافه يصلح انه اثرقوا بمسكوا ضمقناها ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب تغيبها إلى دم معلق وترخص النور مقام يصلي فتخاف مثله وقم إلى دم وضع يده مما على الأرض وضع يده
في وزن يكفيها ثم صلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين او ترى اغي یو کړی مو وایو درې کړی ٹھیک شو خبره ثم او ترى اغي یو ځان له مو درې کړی تاسو راځه شو فكان تقول لك عبيد كما خرج تقول القرآن وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا عبد الله بن وهب قال اخبرني عمرو بن مالك ان عبد الرحمن بن قاسم حدثه عن ابيه عن عمر بن عمر رضي الله عنه وقد عبد الله بن عمر روايه اجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم لقى اغوطني عبد الله بن عمر او دام عبد الله بن عمر دې فائدې دی ورکات به ولكن الإمام نعم ما إذا أردت أن تفكر كان كما تقول ولكن عبد الله عمر كذي جواب إذا عمل عبد الله بن عمر بريد أو حديث مرفوعان توتر ولكما قصر الله تعالى كي إذا لم مستقل ذكاتني أو لما في شفع جزئي قال قاسم ورأينا أناسا قاسم سوي ورأينا أناسا مبدير خلك لدليدي ورصان إذا عبد الله بن عمر ده مسيري قاسم بن محمد بن أبي بكر قاسم بن محمد أبو بكر الصديق مسيري ويدير خلق من الذي منذ أغوى من المبالغان يديرون بالثلاث وإن كلا لواسع وأرجو أن لا يكون بشيء منه بأسا ودي آثار يعني يريد الخلق دريك يريد أو بعض يوم قرر لك ابن عمر نو استحقق لك يوم كيف كذلك كذا قاسم رأيتا ممكن لا تنقل ممكن تقول جبير خلق سكر دريك يريد أو ده حديث رسول الله نمسامي شو أنجابا وأثر كيف كنا هذا بوتيرار آخر وبه قال حدثنا ابو جمال قال اخبرنا من الذي قال عن حدثني ولد عن عائشه رضي الله عنها وقالت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ينبغي ان يعتقد ساعه كانت تلك صلاته كان اليه فيبدو كل سجده لذلك وقبل ما يقرا يو سجده بلا فنزوس ويكون برابر كل كتاب الى نوبوت كلنا ويرجع ركعتين قبل صلاه الفجر سنه الفجر ثم يسجد على شقه الايمن حتى ياتيه المؤذن للصلاه شرجا فساعات الذي بالكل اول كم كل شيء اخر كم كل شيء في بهتر وقت يصلي اخر اجعلوا اخر صلاتكم بالليل بترا شباب انا دوما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قمنا مخكده بدا حديث تکاو گردان تکاو وی اخرت پکې نه شي پاتې لري اول کې بهتر کاو وبه قال حدثنا ابو نعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا ابو بن سعيد قال كل ابن عمر رضي الله عنه وعن عائشه كان يقول النبي يحيون فيما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا نمسنا ويل بركعتين صلاه دغه مناسبت جواب او دا چې وخت به دا رکعتين کول لکه چې اقامت به وګونه کې وزن نه مرسته شي اقامت چذر به یعنی مانځه ته به نږدې کول قال امرنا بالصلاه وبه قال حدثنا ابو الرحمن قال حدثنا قال حدثنا يعقوب قال حدثني مسلم عن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتعبده الى السحر او زياده تاريخ کې قرآن ته نږدې إلى السحر إلى قرب السحر وهو كان النبي صلى الله عليه وسلم أهله بذكره وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا يحيى قال حدثني أبي عمر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا أحدث الله عليه وسلم على رأسه إرادة النبي صلى الله عليه وسلم خزني فأوترته وقطع لك ذلك مسنون لك مسنون ومسنون خبخ كمسكي غير وين نبات دين دليل وجود فبني قال آخر صلاته ذكرا وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثني أبي عمر رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا أمر ذكر وجود دي ودي آخر كي استحباب ذكر شباب وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن عمر بن عبد الرحمن بن عبد الله بن عمر بن الخطاب عن سعيد بن أبي رضي الله عنه أنه قال كثير مع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما بكلمة فقال سعيد فلما خشيت السكر نزلت فأخذت ثم رأيتهم فقال عبد الله بن عمر أيكم فقلت خشيت السكر فنزلت فأخذت فقال عبد الله عليه السلام في رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم حدث فقلت بلى الله فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دقنا معلومة يوتر عن البعير وأخي يريد فرق وصوت نكي هذه المكي تكوزيجي ده دليل ده سنتية أو ده نفسية ما تجواب درتا أصلا شابسي ما بي فرضاً پویترو کېږي د عارض د وجه او یادا چې دې خو مال شوبه پیدا کړه ځکه واجب کدا نه نو ما سره کوم دلایل چې دا غي نه جمع فرضیت مال او بیا وقالوا في التقارير وبه قال حدثنا وصل اسماعيل قال حدثنا جويل بن عمر عن عمر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر على احد حيث توجه به يوم الجمعه
ولا تلغي بنفس الفرائض وإذا على رأيته وتر فراحل کړی دي ها بس اختلاف دي دلته درې یو به ترمذی کې راځي چې وتر پټول کال کې دي چې صرف رمضان زموږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نسبت وتر پټول کال کې قنوت پټول کال کې دي په وتر پټول کال کې دي یعنی قنوت پټول کال کې د امام مالک سے پنس په اخیر د رمضان کې دي نه خطا شو د مالک سے پنس په رمضان کې دي فقط او د شافعي او د احمد ابن حنبل پنس په اخیر د رمضان کې دي یاد وشي څنګه اختلاف زمون پنس قنوت پویترو کې پټول کال کې دي قنوت پویترو کې پټول کال کې دي د امام مالک رحمت الله علیه په نسبت پر رمضان کې دي فقط رمضان کې په پویترو کې قنوت یا نور کې نشته ته مسلم متواجب او د شافعي او د احمد ابن حنبل په نسبت اخیر رمضان کې دا یو اختلاف دیم اختلاف سره دیم اختلاف دا چې دا قنوت به قبل الرکوع یا بعد الرکوع شافعي او د احمد ابن حنبل په نسبت بعد الرکوع د شافعي او د احمد ابن حنبل پنځ بعد الرکوع او زمونږ او د مالک ته پنځ دوه قسمه قنوت دي یو عام قنوت د وتر یو قنوت نازله نو قنوت د وتر قبل الرکوع دي او قنوت نازله بعد الرکوع یاد ورشي دا اختلاف یو بل اختلاف هم پکې چې کوم قنوت دي اب هغه بل اختلاف به ترمذی کې راځي اللهم انا نستعينك ونستغفرك او شافعي سے اللهم اهدني فيمن هديت هغه خیر هغه اختلاف دلته ملika او تاسو په ترمذی کې راځي ان شاء الله العزيز ورپسې شه وبه خلق حدثنا مسلم قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن محمد بن سعيد قال قيل ان سليمان رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم في سبع سنوات فقيل او من تقدر وان قال بعض يسيرا دا ابو دلیل دی په دوه مسلو کې دلیل دی لومبه کې مسل چې یسیره ټول عمر نه دي دوسته او په دې مکه هم دلیل چې بعد الرکوع یاد دي شافعي او احمد دلیل شو یسیره چې ټول عمر نه دي دوسته سره معنا او په دې مسله کې چې بعد الرکوع لیکن دې نمون جواب دا کو چې دا کم قنوت دي نازل ټول عمر کې نه یسیر او بعد الرکوع او خپل د انس بن روایت روان دي هغه کې په خپل به تصریح وکړو مولانا شیخ یو نقطه زما دلایل خو وایي کنه زموږ هغه دلایل چې کوم ذکر چې قناته فرضو یا کان یقنط فی الوتر یا قناته فی الوتر یا یقنط فی الوتر یا کان یقنط فی الوتر تقدم دلایل دي نه پوهیږي چې کوم روایت څخه ډیر شي دي چې کوم کې راځي چې قناته فی الوتر یقنط فی الوتر کان یقنط فی الوتر ادمه دلیل دي ځکه وتر په ټول کال کې نه نقصان په ټول شامل دي یعنی په کوم روایتو کې راغلي دي چې کان رسول الله یقنط فی الوتر ها یا قنط فی الوتر دغه ادمه دلیل دي ولې اوهو وتر ټول کال لکه یو رکعت کې 2 سجدي دي ها نو په هر رکعت کې شو کنه ځکه رکعتونه هر وخت کې دي دغه مثال ادمه دلیل دوسر پسې شه وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا ابن قال الله رضي الله عنه عن كل قال قد كان كل كل كفر وكفره قال قبله قال فإن فلان أخرج عنك فقلت بعد الركوع كتاب بعد الركوع قد كان قال قبله هذا من دليل شو هذا دليل شو تقم قبل الركوع كذا بعد الركوع إنما قنت رسول بعد الركوع شهرا وراه غمان كوما كان بعث قوما يقال لهم القراء زهاد صفي تقريبا زهاد تقريبا الى قوم المشركين دون اولئك اغا مشركين نرجع مكي ولا لا نقول اغا ثانيا وكان بينه وبينهم عهد اغي وتوجد اولياء كان هذا من الدين وغير شيء وكان صب شهر يدعو عليه اغا بعد الركوع نقول ده حديث مصرح شو كان شو جاء قنوت سدي قبل الركوع او دا يوم يا شيوريدا كم يودي نازله نو شافعي صاحب او احمد دغه دلیل و چې شهر یوم یا شی ویل دي
او بعد الركوع امون وای نوازل دي موږ هم د سره باندې 200 پسې وبه قال حدثنا احمد بن يوسف قال حدثنا جابر بن تيميه عن ابي بن عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم شاهد ولا يعلم هذا شهر فنوازل وحمل قوم وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا اسماعيل قال اخبرنا خالد بن عبد الله عن انس بن مالك رضي الله عنه قنوت في المغرب والفجر دي ما جواب کړي دا شاذ دی دا شاذ دی په ډیرو روایتو کې مغرب ذکر نشته او دې جواب نشته کړي چې نوازل شدید شنو بیا موږ وایو په مغرب کې پوری ها اوس مولانا صاحب دا وګوره لغونډې دی حاشیه دې فوټه وګوره حاشیه ته وګوره سره دا نوٹ کړه شپږم حاشیه کې شته او دې منته اي کې سړي روا ابو داود عن انس النبي رسول الله قنات شهرا ثم تركه څه خبره او رسول الله وروا ابن ماجه بسند زين ابي ابن كعب اذا كان يوتر فيقنط قبل الركوع هذا من دليل يوتر په ټول کار کې نو قنوت يقنط قبل الركوع يقنط قبل الركوع دا وسره نوٹ کوا دا ضروری دی او دا غلی بل امریکا لري پکې ها او مستند ابن ابي شيبه حواله د عبد الله بن مسعود ابن مسعود واصحاب د نبی صلی الله علیه وسلم يخطون في الوتر قبل الركوع خلاصه او مولانا صاحب خاتمه د کتاب ته يد على رعل وزكوان کې اشاره کوي ولی لکه دا قرا وجلی وکنه قرا وجلی هغه او یا کسان زوها 70 د خاتمه د کتاب ته اشاره شو بس نفل که زنانه کوي سره د ظاهر تکبیراتونه نه عام نفل وکړي دا د ریوا عام نفل وکړي بس 2 رکعات